سلامونه نیک هیله و احترامات می منای ډیر مستند شخصیت خاغله عدالت بیتاب سے برا سره ناستی کوي تدویم زلبان نی نن با د دې سره خبرې خنکو شیرونه به ته ورزګه چې تاسو ټولې پیژنې مونږ ته غټه مرکه کړې و عدالت بیتاب سے تاسو ته هرکلې وایو ملګرو ډیره زیاته غوښتنه و چې عدالت بیتاب دی بیا مونږ ته څه شیرونه ډالۍ کی دا غی مننه هم وکي او ورته شیرونه هم ډالۍ کی ډیره مننه غازی نادان صاحب ستاسو او د ستاسو د چینل د مینوالو او بیا زما د مینوالو چې زید دې قابل وګڼلم چې یاره زما شیرونه یو ځل بیا واورین نو ستاسو د راتګ هم ډیره مننه کوم او د خپلو مینوالو هم ډیره مننه کوم څه به ورته ډالۍ کوئ درې شعر دي چې د زړه خبره کړم غزل مزل به خپل کار کوي د زړه خبره کړم غزل مزل به خپل کار کوي خو ځینې وخت کې کافیه هم د اوربل کار کوي او دغه شعر چې د ځینې خلکو له ژوندونه خلک نه وي خبر د ځینې خلکو له ژوندونه خلک نه وي خبر د ځینې خلکو خیال کې یو وي او دی بل کار کوي ډېره مننه هغه سړی سبلا ستړی دی دمی نشته اغه سړی سبلها ستړی دی د مې نشتا اغه سړی بیا هم د من غوړی تل کار کوي ډیر بیتابه سوکې چې په مینه درکړی یاد یې لره بیتابه سوکې چې په مینه درکړی یاد یې لره په بازي وخت کې یو پانه هم د ګل کار کوي ډیر خیر دا غدرې نور شیرونه چې پدی تیر وزه مچ خان د مو په خلص څنګه پدی تیر وزه مچ خان د مو په خله څنګه يم لګره نو پوخته جانانه چې په زړه څنګه يم تیر خیال او تا ته می خیال لی چې ګورګورې کړې ټپی کوي خو تا ته می خیال لی چې ګورګورې کړې ټپی کوي خو ما ته دی خیال لی چې ولاړ درته په غره څنګه يم تیر ډیره مننه او دواړه د یو کلی یو بیا هم یو بل نشو لیدای دواړه د یو کلی یو بیا هم یو بل نشو لیدای هیڅ خبر نشو چې ته څنګه یې او زه څنګه یم ډېر او مکته ده چې څوک چې په مخه راشي ووایي بې تا به ښه یې څوک چې په مخه راشي ووایي بې تا به ښه یې ځان سره پټ په زړه کې ووایم چې ښه څنګه یم ډېر ښه یار ډېر زبردست ډېره مننه د غزل مطلب ده چې ستا یو نظر لیده سو بې شماره شهیدان شو ستا یو نظر لیده سو بې شماره شهیدان شو ته لاړې ارمانونه زما یاره شهیدان شو حد دی یار او راوړي مې د داسې کام کیسه د څوک یاورئ راوړي مې د داسې کام کیسه د څوک یاورئ او له جنګه مخکې ټول په لاره شهیدان شو حد دی یار چې غشي یې د سترګو ورول په مینانو چې غشي یې د سترګو ورول په مینانو په سر کې پکې مونږ ګناهګاره شهیدان شو ډېر یو سوال دا دی چې مونږ ولې باداره شهیدان شو یو سوال دا دی چې مونږ د څه دپاره شهیدان شو ډېر ښه او د کاڼو د اوبو او د برېښنا سره مو ژوند دی د کاڼو د اوبو او د برېښنا سره مو ژوند دی زه ښه ده که خاون پروردیګاره شهیدان ډېر ښه جهاد دی مکته ده جی جهاد دی غریبان پکې بېسیاره شهیدان شو جهاد دی غریبان پکې بېسیاره شهیدان شو جهاد دی خو بېتابه کمالداره شهیدان شو ډېر ښه ستاسو د راتګ او د دومره مینې را کولو یو جهان مننه ډېره زیاته مننه عدالت بیتاب سی په انتهایي مصروفه وخت کې نن موږ له وخت را کړی دی په زور دا شعرونه چې تاسو کوم واورئ دا مې په زور باندې تاسو لري ډېره مننه آباد اوسئ د خدای په امان بریالي اوسئ